داسې کوچنۍ کرنیزې ویډیوګانې اوس مهال یوازې څو کسان جوړوي او په ملیونونو کتنې ترلاسه کوي، خو هیڅوک نه ښیي چې دا څنګه جوړیږي. راځئ زه تاسو ته په 30 ثانیو کې بشپړه طریقه در وښیم. لومړی چټ جی پی ټي خلاص کړئ او دا پټ ماستر پرام پکې کاپي او پیسټ کړئ. په دې کې یوازې د هغه فصل نوم ولیکئ چې غواړئ د هغه د کوچنۍ کرنې ویډیو جوړه کړئ. بیا به چټ جی پی ټي تاسو ته د عکس جوړولو لپاره پرامپټ او د صحنو په ترتیب د ویډیو جوړولو پرامپټونه هم جوړ کړي. اوس د عکس پرامپټ په وسیله انځور جوړ کړئ. له هغې وروسته ګوګل فلو خلاص کړئ. هغه عکس چې تازه مو جوړ کړی وو هلته اپلوډ کړئ. بیا د هرې صحنې لپاره یو په یو د ویډیو پرامپټ په وسیله ویډیوګانې جوړې کړئ. کله چې ټول کلیپونه جوړ شي هغه ډاونلوډ کړئ او په هر ډول ویډیو ایډیټر اپلیکیشن کې سره یوځای کړئ. بس تاسو د مانیټر فارمینګ ویډیو چمتو ده. که تاسو دا ماستر پرامپټ غواړئ نو بایو کې د ټلګرام لینک دی، هلته یې موندلی شئ. د داسې نورو ویډیو لپاره چینل خامخا در سره سبسکرایب کړئ.